مینا لنډه او له درده ډکه کیسه. امید لرم چې دغه خوندوره کیسه تر پایه پورې راسره واورئ. لا به ډېره وړه وه چې زموږ کره تګ راتګ کاوه او کله ناکله به زه هم ورتلم. تل به مو د یو بل سره ناسته کوله او بې د دې څخه چې څوک موږ ته بد وایي او یا د کومې بدۍ شک را باندې وکړي. د کور او خپلو خپلوانو په اړه به مو کیسې سره کولې او تر ډېره به سره ناست وو. خو دا د ازادۍ څخه ډکې شپې ډېرې زر تېرې شوې او ډېر زر یې رنګ بدل کړ. اوس یې د خپلو خپلوانو کره تګ راتګ بند شوی و او مور یې نه غوښتل چې ډېره د خپلوانو کره لاړه شي. د دې سره سره چې زه هم نوی ځوان شوی وم او د ښوونځي په 11 ټولګي کې وم، نو نه مې غوښتل چې د هر خپل خپلوان کره ډېر لاړ شم او تل به مې په کور کې ډېری وخت په خپله ځانګړې خونه کې په مطالعه تېراوه. ډېرې شپې هم داسې تېرې شوې او لا هم پسې تېرېدې. ما 12 ټولګی خلاص کړ او د خلاصېدو په ویاړ مې پلار یو ښه ختم وکړ او ډېر دوستان یې راوبلل. د دې دوستانو په ډله کې د مینې پلار او کورنۍ هم شامله وه. زموږ په کلي کې رواج داسې و چې ټولې روکې به د نایي لخوا وړل کېدې. ټولې روکې به نایي ته وسپارلې او نایي هم ټولې د ځان سره واخیستې. زه د اشپز سره په دې لګیا وم چې هر څه څومره برابر کړو چې پلار مې راغږ کړ، احمده زویه دلته راشه. ما هم ورته وویل په سترګو پلاره. په بیړه پلار ته ورغلم او ورنه مې وپوښتل چې څه وایې؟ پلار مې راته په قهر وویل چې دا وګوره د چمن ګل کاکا د روکه پاتې شوې ده او بل دا چې د چمن ګل کورنۍ مو د شپې لپاره راغوښتي وو تر څو دې له مور سره د سبا په کارونو کې مرسته وکړي. ته یو کار وکړه زویه، دا روکه در سره واخله، دا به هم ورکړي او د کور ځینې ښځې او لور به هم د ځان سره راولي چې نن شپه دې د سبا لپاره د مور سره مرسته وکړي. ما هم ورته نور څه ونه ویل او زر مې خپل سایکل را واخیسته او د چمن ګل کاکا دوی کلي ته چې د سیند پورې غاړه وو حرکت وکړ. د ښه ډېر مزل څخه وروسته د چمن ګل کاکا دوی کلي ته ورسېدم. تر رسېدو سره سم مې چمن ګل کاکا ولیده چې د نورو کلیوالو سره ولاړ وو. زما په لیدو یې د کلیوالو سره مخه وکړه او زما خوا ته روان شو. د لرې څخه یې راباندې غږ کړ، یاره احمده، د دې ځوانۍ څخه خو چې وړوکی ویښه وې ډېر به راتلې، زموږ پوښتنه به دې کوله او د مینې سره به دې لوبې کولې. اوس خو بیخي راځې نه لکه چې موږ درته پردي ښکارو. ما ورته ویل نه والا کاکا، هسې په درسونو بوخت یم، هېڅ چیرې هم نه یم تللی. خو خیر یو بل ته له نږدې کېدو وروسته سره غاړې غړۍ شو. د روغ رنځور د پوښتنې څخه وروسته کور ته سره لاړو او د ننوتو سره سم یې غږ کړ، د مینې مورې، مینې راشئ احمد راغلی دی. د مینې مور وویل، وی سترګې مو روښانه چې احمد د ډېر وخت څخه وروسته زموږ کور ته راغی. ستړي مشي مو سره وکړه او کوټې ته دننه شوو. ډېرې ګیلې و مانې مو سره وکړې. په همدې ګیلو باندې بوخت و چې د کوټې ور وټکېده. چمن ګل کاکا د خونې څخه پرې پوه شو چې څوک دي. زر یې ورته وویل، مینې لورې راځه مه شرمېږه، دا دې د ماشومتوب ملګری دی، ډېرې مستۍ مو سره کړي دي او اوس ترې شرمېږې؟ هوکې ور خلاص شو او مینه کوټې ته راننوته چې یوازې د شرم څخه په ډکه څېره یې ستړي مشي را سره وکړه او ما هم یوازې د سر په خورولو ورته ښایي روسي وویل. خدای شته ښې ډېرې کیسې مو وکړې او زما او مینې په اړه یې مور او پلار ښې ډېرې کیسې وکړې. نه هم مینې څه ویل او نه هم ما، ځکه موږ ته دا کیسې یوازې د خوب لیدل وو. هوکې د چای د اچولو پر مهال مې د مینې سپین مخ او د زنې په سر شین خال ته چې داسې ځلنده ښکارېده لکه د ماښام لومړنی ستوري پام شو او د لومړي ځل لپاره یې د مینې ډز راباندې وکړ. خو په هر حال ډېر مې غوښتل کینم او د ماشومتوب او اوسني حالت ننداره تر ډېره وکړم. ډېرې خبرې مې را یادې شوې چې ما او مینې سره کړې وې او ډېرې منډې او ساتیرۍ مو سره کړې وو. خو اوس مو د هغو وختونو انځور یوازې یو بل ته پټو کتو کې سره عدل و بدل کړ. نه دې څه ویل او نه هم ما. زه د مینې په سمندر کې داسې لاهو شوی وم چې نور نو د چمن ګل کاکا ډېرې خبرې هم نه اورېدې. خو چې ساعت ته مې پام شو خدای شته مازدیګر شوی و. نو مې زر جیب ته لاس کړ او روکه مې د چمن ګل کاکا مخې ته کېښود او ورته مې ویل چې سبا ته زموږ ختم دی او غوښتي مو یې. خو مور مې ویل چې مینه او د مینې مور د شپې ته راشي، ځکه زه یوازې یم او د سبا لپاره به مرسته راسره وکړي. چمن ګل کاکا وویل چې ښه ده، ولې نه، خو اوس خو ډېر ناوخته دی، موټر هم نشته چې پکې لاړ شئ.
ته لاړ شه او دوی به زه د ځان سره سبا وختي درولم. خو ما ډیر ټینګار وکړ چې نه منم. خو خیر د مینې مور وویل چې خیر د سړیه دا هلک هم ډیر وخت کیږي چې نه دی راغلی او مینه هم ډیر وخت کیږي چې د دوی کار نه ده تللی او تل به ویل چې د ترور کره مې ځم. زه او ته به سبا ورشو دا یو مینه دې لاړ شي ځوانان دې رسېدی شي. خدای شته د مینې د مور د دې خبرې سره مې زړه باغ شو او د ځان سره مې وویل چې ای خدایا ټولې غوښتنې مې همداسې قبولې کړي لکه څنګه دی چې زما په زړه کې پټه غوښتنه داسې زر قبوله کړه. د مینې مور مینې ته وویل چې جګه شه جنۍ جامې دې غونډې کړه او د احمد سره لاړه شه. مینه هم دستي جګه شو او زر یې جامې تیارې کړي. د لږ ځنډ څخه وروسته د مینې پلار وویل چې احمده بچیا راځه مینه تیاره شوې ده. زه هم په بیړه راولاړ شوم او د دوی څخه مې خدای پاماني واخیسته. د کور څخه را روان شو د کلي څخه را پناه شو او ځای به مینې ته پښه نیولی شوم ځکه هغه نه شوی تللی. څو ځله مې د ځان سره وویل چې ورته ووایم چې لږ تیزه راشي خو پښتو له پښتو څخه ډک وجدان مې د داسې ویلو اجازه نه راکوله. لا به ښه ټوټه لار پاتې وه چې نږدې و لمر نور د غرونو غیږې ته ځان وسپاري. نو مې په دې نیت چې مینې ته ووایم چې لږ راوچته شي مخ ور واړاوه. د مخ اړولو سره سم مې د دې په سپین مخ باندې سترګې ولګېدې چې د لمر وړانګې په ډېره سپین سترګۍ ننداره کوله او د دې له سپین مخ څخه یې خدای پاماني اخیستله. سترګې ولګېدې د دې سترګې چې د لمر وړانګو اخیستې وي زما دې لیدو ته هېڅ پام نه شو. بیا مې ور وکتل او د بیا کتلو سره یې راپام شو او سترګې مو سره کلک کې ولګېدې. نو مې د دې جنګ سره څه ناڅه ډاډ پیدا شو او ورته مې وویل چې مینې لږ راوچته شه ځکه وخت ډیر ناوخته دی. دې هم دا ځل څه ناڅه جرأت وکړ او ځواب یې راکړ. راته ویې ویل چې زه د دې څخه تیزه نشم تللی لږ کرار ځه څه شوي دي وبه رسېږو. نو ګامونه مې کرار کړل. په لاره کې مو ډېر یو بل ته په غلچکي نظر وکتل. په همدې کتو کې کور ته راورسېدو او زه د کور د لویې دروازې په خولې کې د مینې څخه جلا شوم او د ماښام د لمانځه لپاره د جومات لور ته لاړم. خو په لمانځه کې مې یوازې د مینې نظر مخې ته کېده. ډېر ځله په لمانځه کې غلط شوم خو زر به مې ځان کابو کړ تر څو څوک را باندې پوه نه شي. د شپې کور ته راغلم او مینه مې د مور سره په خونه کې دننه ناسته وه. سپین مخ یې د ورایه ښکارېده. خدای شته د لومړي ځل لپاره په دې پوه شوی وم چې مینه څه وي او مینتوب څه وي. زړه مې په ګوګل کې دننه نه و. خو خیر شپه سبا شو د ختم مراسم پیل شول او نږدې 2 بجې به وي چې د ختم مراسم خلاص شول او ډیرو دوستانو مې ماته ګلان راوړي وو او هر یو به په خپل وار خپل اخیستي ګلان زما په غاړه کې اچول. کله مې چې مینې ته پام شو چې دې هم ګل په لاس کې نیولی دی حیران شوم چې مینې ګل له کومه کړ. خو ډیر وروسته پوه شوم چې دا ګل یې د کور نه بلکې سهار وختي زما د وړوکي ورور څخه راغوښتی و چې دې هم په خپل وار سره ګل غاړې ته راواچوو. خپل ځان یې راته په خپل واک کې نه ښکارېده او هېڅکله مې نشو کولی خپل ځان کابو کړم چې په غاړه کې د ګل د رااچولو په مهال یې قرار راته وویل احمده مبارک دې شه. خو په هر حال کوشش مې کوه چې څه ناڅه ځان کابو کړم ځکه ان سهار مهال مې د تره زوی راته وویل چې هلکه رنګ دې ډېر الوتی دی. خیر خدای شته د خپل تره زوی ګلمیر د دې خبرې سره مې څه ناڅه ټکان وخوړ ځکه نه مې غوښتل چې څوک دې په دې راز پوه شي ځکه چې په داسې یوه ټولنه کې داسې مینه کول لوی جرم بلل کېده. د ختم او مراسمو له خلاصېدو وروسته ټول کسان د خپلو کورونو خواته روان شول او د مینې پلار چمنګل کاکا هم خپلې غاړې تازه کړې وی ویل چې موږ به هم لاړ شو ځکه چې کور کې هم څوک نشته او د مینې مور هم لږ څه ناروغه ده. پلار مې ډېر ورته ټینګ شو چې پاتې شئ خو چمنګل کاکا هغه د چا خبره کږه پوښتۍ وه او نه یې منله. مور مې ورته وویل چې خیر دی ته لاړ شه مینه دې یو څو شپې وکړي بیا به احمد درولي. خو چمن ویل چې نه کور کې څوک نشته. خدای شته زړه مې ښه ډک شوی و. نه مې ویلی شول چې پاتې دې شي او نه مې هم ویلی شول چې لاړ دې شي. خو په پای کې چمنګل خپلې لور ته وویل لورې ځو به په خیر. مینې هم وویل سمه ده پلار جانه. زه بې له دې څخه چې څه ووایم د کور څخه د باندې ووتم او د لیوني په شان مې هرې خوا ته کتل. دنیا را باندې تیاره شوې وه او ټوله دنیا راته توره شپه ښکارېده. په همدې سوچ کې وم چې مینه او پلار یې زموږ د کور څخه راووتل
تر ما پورې رسېدلي وو. پلار یې ما ته خندل خو زما ورته پام نه و. زه یوازې د سوچونو سمندر پسې اخیستی وم. کله به یې د سیند وی غاړې ته یوړم، کله بلې غاړې ته. ځان او د نن ورځې مراسم ټول راته هېڅ هم نه ښکارېدل چې د مینې پلار را باندې غږ وکړ. څه چورتونه وهې؟ زما هم پام شو. زر مې ورته وویل هېڅ هسې دلته ناست وم. دلته زه هم څه ناڅه ورته ټینګ شوم چې پاتې شئ، خو نور نه شو کېدی. لور او پلار روان شول خو زما زړه هم د دوی سره بدرګه و. زه دلته بې زړه پرېښودم او دوی پر خپله مخه لاړل. له هغې وروسته مې بیا مینه ونه لیدله او د مینې تصویر مې همداسې پر زړه کې پاتې شو. زما په قبر زوال راغی، زما په قبر زوال راغی، ما ته د غېږې جانان لاس نه راکوینه. د یا قربان سوی آواز دی، د یا قربان سوی آواز دی. په نیمه شپه د بېلتانه ټپې کومه. سختې خیرې مې درته وکړې، سختې خیرې مې درته وکړې. که 5 ورځې ژوند لرې 4 بشینه. چې ماخستن شي زړه مې تنګ شي، چې ماخستن شي زړه مې تنګ شي. بړستن کفن کټ راته قبر شي ورځمه. که ته راځې خپله به راشې، که ته راځې خپله به راشې. نور دې د لارې سر ته نه کښېنم مینه. د دروازې د زنځیر غږه، د دروازې د زنځیر غږه. مسافر یار را یادوې غرقه دې کړمه. زما د زړه علاج آسان دی، زما د زړه علاج آسان دی. لالی دې راشي زه به روغه جوړه شمه. ګاونډ مې ټول تپوس ته راغی، ګاونډ مې ټول تپوس ته راغی. هغه رانغی چې مې زړه ورپسې چوینه. رنځوره یاره رب دې جوړ کړه، رنځوره یاره رب دې جوړ کړه. رنځ دی پر تا غمو دې زه لیونی کړمه. سوال درته کړم رسوا مې نه کړې، سوال درته کړم رسوا مې نه کړې. ما په ځوانانو کې په تا ایښي لاسونه. مینه دې کړه فکر دې نه کړو، مینه دې کړه فکر دې نه کړو. بېلتون دې نه لیدو چې غرونه ورانوینه. کبې له تا مې وخت تېرېږي، کبې له تا مې وخت تېرېږي. د ځمکې سر دې راته سره سکروټه شینه. ارمان به وکړې وخت به تېر وي، ارمان به وکړې وخت به تېر وي. هر څه به ډېر وي زه به تورې خاورې یمه. د تسلی یاران مې نشته، د تسلی یاران مې نشته. د ګیلو ډک زړګی به چاته تشومه. په نیمه شپه ټپې را وکړئ، په نیمه شپه ټپې را وکړئ. یار مې بایللی دی یوازې ناسته یمه. خدای دې ژوندی له ملکه ورک کړه، خدای دې ژوندی له ملکه ورک کړه. چې انتظار دې تر مرګي پورې کومه. لکه بې روحه وجود داسې، لکه بې روحه وجود داسې. د چا تصویر ته تماشه ولاړه یمه.